صلى الله عليه وسلم بيان غالباً دیزے پوری مارس کڑے ہو چاہی صلی اللہ علیہ وسلم پا کوٹا کی دیکھ پل قوم گیر کر او بیادوی ارادت آگا دا قتل اکڑا نو دغه وخت کې جبرائیل علیه الصلاه والسلام ورته وویل چې خدا تاسو ورننوځي او تاسو کې چې کوم مشر سردار دی ا دې ورننوځي او دا دې روباسي او بس قتل کړي. مشر سردار چې ورننوته ازرائیل جبرائیل علیه السلام د پاس نه چت سوره ک او عیسیٰ علیہ السلام تی آسمانونو توخی جو او دغه سردار د دوی چې دی هغه د عیسیٰ په شکل شو چې واپس راووت وی هغه خو دننه نشته. قوم ورته وی چې ته یې کنه راوینی و مړی چې مړی کنو سا چې تی ووت هغه بیا په خپل شکل شو. دغه مقام کې دی قوم کې دولس فرقې جوړې شو. دولس واړه فرقې فی الحال په نصارا قوم کې موجودې دي. قرآن کریم اوس د دوه قسمه شبو ازاله کړې. یو دا چې عیسیٰ علیہ السلام متعلق عام خبر داوه چې هغه خپل قوم قتل کړی دی. قرآن کریم د هغې ازاله وکړه چې وما قتلوه وما صلبوه ولکن شبه لهم. عیسیٰ علیہ الصلات والسلام نه قتل شوی دی او نه په صلیب خېجولی شوی دی بلکه هغه خپل مشر دوی ته د عیسیٰ په شکل شو هغه دوی قتل. بل خبره د ده د مرګ غالباً تیره جمعه ما تاسو ته لږ غوندې ویلي چې دې وخت کې مرزایان هم خلقو ته وایي چې قرآن کې راغلی دي چې عیسیٰ علیہ السلام مر دے. اذ قال الله یا عیسیٰ انی متوفیک. نو متوفیک باندے ما تاستا تفصیل سرا عرض کرے ہو چھ متوفیک لغت پا عربی کی قتل پکار دی چھ توفا پا عربی کی پا کم مانا رہا سی. بیا گویا علماء مفسرین فرمائی چی که متوفیق نا مراد مرکش نو دلتا دے عبارت کی تقدیم تاخیر دے. تقدیم تاخیر دا مانا اذ قال اللہ یا عیسیٰ انی رافعک الی ومتوفیق بعد نزولک. اے عیسیٰ دے وقت کی تقوم رئی سار کرے زد دوی نتا بچکوما و زانتا دے اوچتو او ومتوفیک بعد نزولک دا اسمان نه چرا کوشی بیا بده مرکوم زکه چې زما قانون دی چې کل نفس ذائقۃ الموت ار یو نفس به ذائقه د مرگ سکی نو بیا به ته مړ کیږي. عزیزانو یو عجیبه خبره بله ده پدی پیخور کی یو جماعت تے دا قادیانا داغی یو امام قاضی یوسف بے ورتوی دا مردان نبرات لو دلتا بے قادیانا نو تا دا جمعی منظور کول. اتفاق دا سی وش
چې زمونږ علاقه کې یو سړی و، هغه په دې پی ڈبلیو ڈی کې یو اوورسیئر و، هغه سره آشنایی جوړه کړې وه، هغه قادیانی و، هغه پسې دم ما چولی و، ما ته وی چې زه قادیانی کېږم، مالو شکه کېږي وی چې تا خو نور څاډونه وي، نو مال خبره دا ده چې انشا فلیؤمن و انشا فلیکفر، که د چا خوښۍ مسلمان دی شي او که د چا خوښۍ کافر دی شي. په پاکستان کې هره ورځ دنیا څوک سوشلسٹ کیږي او څوک کمیونسٹ کیږي او څوک یهودی کیږي او څوک عیسائی کیږي او څوک آرامی کیږي او څوک سکیږي څوک سکیږي، تم یو آرامی پکې صحیح قادیانی شي. هغه وایي چې یا به ته دې قادیانانو سره باس کې او یا زه قادیانی کېږم. زما پلار ژوندی او خدای دې وبخښي، هغه ما ته وایي چې ټیک ده کنه، که ته دې قادیانانو سره باس نه شي کولی بیا تاړو ملا نه. ما وایي ښه ده، را میدان ته یې کوي. ټیم ولا فکس شو او دوه ملیان د هغوی یو دا سیول کوارټرو کې چې کوم جماعت ته د قادیانانو او یو په مالګو منډۍ کې چې کوم کوڅه ننوتې ده چې هغې ته څه محله وي خدای خبر، ګل باچا جی ده که څه ده، هغې کې د قادیانانو چې کوم جماعت ته هغه قاضی یوسف او د دې سیول کوارټرو د جماعت امام، دا دواړه د شپې راوسته او ماسخوتن اته بجې تقریبا خبرې شروع کړې. خبرې چې ما هغې سره وکړې نو په دې نتیجه ورسېدم چې دی کې علم نشته، دا ډکوسلیمار دی، نو ډکوسلیمار سره به ډکوسلیماری کې. ما ورته وی چې خبره دا ده لکه تاسو اوس باس شروع کوئ د پیغمبرانو او بیا دا باس راځي په قرآن او په حدیث کې، بیا د قرآن متعلق خدای ویلی دی چې لاس به ورته نه لګې چې سو پورې دی اودس نه کړو، نو مونږ او ته به اول په دې اودس ځان پوهیو چې په اودس هم سره پوهیږو خو بیا به مخکې قرآن ته ځو، او که په اودس هم سره نه پوهیږو نو بیا به قرآن ته مخکې نه ځو. ما ته وی چې په اودس څنګه نه پوهېږي د قاضي یوسف را دی. ما اودس ته عربي کې څه وایي؟ وی اودس ته عربي کې وضو وایي. مال دا لفظ وضو که وضو یا ویزو شي، وضو وضو ویزو په زور په پیخ او په زیر سره، که وضو شي نو څه معنا شوه، او که وضو شي په زور نو بیا یې څه معنا شوه، او که ویزو شي نو بیا یې څه معنا شوه. ما ته وی دا سره پکې نور لغاتونه کوم دي؟ مال په ایمان دا درې واړه پکې شته، ویزو وزو او وزو. ومونږ خو به دا یو ټکی پخوانه زده دی چې وضو او دس کولو ته وایي مخ لاس وینځم. مال زما پخوانه زده دی چې وضوم شته وضوم شته او ویزو شته، اوس به زرته وخ ویل به تا پرېږدم. مال دا ځکه نه پرېږدم چې ته په اودس نه پوهېږي نو قرآن ته به لاس څه نه وکړي. ویل ښه په دې زه نه پوهېږم، خلاص شو. هغه ټیکهدار ناست و چې څوک قادیانی کېده. ما ورته وایي چې لږ مخکې به لاړ. الحمد لله رب العالمین، د دینه مخکې څه شی دی؟
وی بسم اللہ دا میں دا بسم اللہ الرحمن الرحیم پا اول کی کم حرف دے ویلی بے دا مال دا بے ابتدا بیا پا کم حرکت شوی دا ویلی پا زیر ماوی اللہ دا قرآن ابتدا پا بے ولی اکڑا او دا بے بیا پا زیر ولی اکڑا بسم اللہ ولی اونوی یا بسم اللہ ولی اونوی بسم الله الرحمن الرحيم يا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ولي للقلش ما تل تباس نه کیسے اڑے اچے پدیم کوئی کہ عیسی علیہ السلام مر دے کہ جون دے دے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرست بل پیغمبر راضی کنا راضی مال نہ خبر دادا چدا ٹولی خبر دے قران منس کرا دے نو جتا ول د قران بی او د بی زیر نه پیجنینو د قران منز تاسو په ایمان وای چالی بی تیس چانی ویلی اغا الحمد ویلی اول با علی بی تیسی سی پارا وی اینا رستو با بی الحمد شروع الحمد چی شروع کیم نو الف لام زر الو حیمیم زر حمو دا الف تے و دا لام دے و دا بی دا و دا حید و دا جیم دے و دا دال دے دا حروف دی چنی پیجن دلی ما الحمد تنشن چاپ دنیا کی دا سکڑی دی چالب بیتی نی ویلی الحمد نی ویلی و قرآن دا منز شروع کرے یو دا قرآن زدہ کرے یو مولا دا سے او خانا یو قرآن خان دا سے او خانا شروع با دی ابتدا نکر بلا یو دا راز خبر دا پر دا قرآن پیغمبر پا درویش کالک زدہ کرے پا درویش کالک زمانہ دا نبوت کل درویش کالا بیا دا قرآن نا سیوان نور ٹول کتابو نا چی دی یک دم مکمل کتاب با دا آسمان نراغے و پیغمبر تا بور کرش پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا غار حرا کی پا سلو اختم کال شورو شوا او پا جبل رحمت باندے پا درویشتم کال باندے الیوم اکملت لکم دینکم باندے ختم شو درویشت کالا پا رسول اللہ لگی دلی دیو دا قرآن پا درویشت کالا کرتا گیا دیکھے راز سو دیکھے راز داو چنور کتابونا یک دم راغے وقتی قانونو پیغمبر شتا قانونم شتا پیغمبر لارو قانونم ختم شتا بل پیغمبر رازی بل قانون برازی بل رازی بل برازی بل رازی بل برازی پا دے درویشت کالا دے دا پارو لگی در چھ دا قرآن دا پیغمبر او دا صحابو پا رگ و ریشہ کے ننوزی او بیائے پا دغا تنظیم باندے بل تاو خی زکا چھ دا نظام با تر قیامتا پوری چلی دے نرستو با بل کتاب نرازی تا دے دا سی خبر اشو لکہ او ماشوم تا استاس تراولی چی جی دا تا قرآن خی او ماشوم تا استاس شروع کی الحمدللہ رب العالمین ہاں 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 ورس پہ تیرہ کی او پا یورس کی من الجنت والناس دا ورسی دا قرآن با دی ماشوم تا زدش چ سو پورے دو سلور کالا پی نہیں لگو او دو سلور کالم قرآن با الاز دکی پا دو سلور کالا کی با خالی حرفو ناو پی جنی زور زیر غڑوندے پیش وغیرہ وغیرہ دا با پی جنی تاسو دا جماعت کی چناس دی مولانا سیوا تاسو وائی چی وقف لازم وقف جائز دا پی جنی وقف لازم چاہتا ہوئی وقف جائز چاہتا ہوئی وقف بکم زیکی کے وقف بکم زیکی نکے دا ٹول دے قرآن خانتا ورزی قرآن میلے دے تلاوتونا کوئے دا پیجنے اخفا بکم زیکے اظہار بکم زیکے غنہ بکم زیکے مدبت کم زیرا کاجی دا پیجنے غیر قرات ویون کی خلق ملیانم کنی کوئی ملیان دیر کتابوں نے ویل میں نے کوئی تا سوگر ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمہ غیر المغضوب علیہم ولدوالین اوال ولدوالین کتابوں نے ویلی علماء وہ دا قرآن زان لا علم دے جا غیر نہیں ویلی دا قرآن حروف نہ پی جا پا دے درویش کالا دے دا پارا ہو لگے دا
چه داشه د دې خلقو پر غوړې شکی راسیخ شي ځکه چې دا نظام به تر قیامت پورې بیا چي خمخ کې لار شه. الحمدلله رب العالمین وای ورپسې و الرحمن الرحیم نا الرحمن دې الرحمن الرحیم دا الف لام دې پکې ولې پریښو که دا الف لام قرآن دې نو تا وویلو ولې نه که قرآن نه دی نو پکې لیکلی ولې اصل کې دی الرحمن الرحیم مونږ اوس څنګه وایو الرحمن الرحیم که دا الف لام قرآن دی نو پکې دی وی ولې نه او که قرآن نه دی نو پکې لیکلی ولې نه ځکه چې غیر قرآن خو قرآن کې نه دی لیکلی ویل دا څه د منطق خبرې ده بدبخته دا د منطق خبرې نه دي دا د قرآن خبرې زمخ کې لاړ خاتم وی خاتم په معنا د مهر معنا د مهر مهر اله په شي لګي چې لاندې اشی کامل شي اوس خدای پرې پوهېږي چې تاسو مهر هم پېژنئ که نه پېژنئ یا کنا جی دا کوسه ډب ممبران خوب هم لیدلی دا کونسلران چې دي دا چواړیانو جمعداران دا پیژنئ دله خوب هم چیرې درخواست ور وړی نو دم یو د بارډر د صوبېدار غوندې یو مور ساتلی کنا جی نو هغه پې مور درته ووی او دری کي نو مور دا معنی چې دا ستا درخواست مکمل شو چټای وګوره ډاکخانې ته چې لاړی شي نو مور پیاله لګي چې اول چټۍ بند شوي خط کتابت پکې مکمل نو ډاکخانه پې مور ولګي او مخکې روانه بهر تقدیر د مهر مطلب دای چې دا شی مکمل شو کمپلیټ شو بند شو نو که خاتم په معنا د مهر وي نو د دې دا معنا چې د یو لک سلیری زره پیغمبرانو سلسله چې را روانه وه رسول الله د هغې مهر شوه بند شوه دې نه وروسته به بل پیغمبر نه راځي تاسو خیال را یو لوی حدیث د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زما او د یو لک سلیری زره پیغمبرانو مثال داسې دی لکه یو کور وي بالکل مکمل مکمل کور او هغې کې د یو خښتې ځای پاتې وي د یو خښتې نو یو خښته زوم نو چې زه په هغې ځای کې کیښوی شم کور مکمل شو د نور کار گنجایش پکې نه دی پاتې تاسو خیال راغئ دا د پیغمبر فرمان بل فرمان دی د پیغمبر انا خاتم النبیین لا نبی بعدی ولا رسول بعد زه خاتم النبیین لا نبی بعدی ما نه وروسته به بل نبی نه راځي اس عربی گرامر کے اوگو رہے لا نبی لام پسلور قسم راضی عربی کی لا نفی دے لا نہی دے لا مشابہ بل ایسا دے لا نفی جنس اس دلتا دا لام چی دے لا نفی جنس دے لا نبی بعد لا نفی جنس دا مانا لکزو ہے چلا رجل فی المسجد پا دی جماعت کے سڑے نشتے نو چیو طالبم پکیوی نو زما دا خبره به رښتیا شي ها خبره پوهی گئی چې یو طالب په دې جماعت کې وی او زه وایم چې په جماعت کې سړی نشته نو رښتیا به شي اوس بیله خبره ده چې زمونږ د پاکستان ښځې چې دي چې په لاره رواني ګیری والا وګوري وای خورې سړی دي هغه سړی نه دي شیخان دي د پاکستان ښځو ته سړی شیخان اړو سړی نه ښکاري دا مونږ ورته سړی نه وای سړی دی سړی نه دی ملا دی یعنی ملا سړی نه دی چې د دوی غوندې اجرایي هغه سړی دی تاسو خیال راغی مونږ چې کوم ملکی اوسیږو دې ملکی ګیری والا یا پرتګیا چولی یا کمیس چولی هغه سړی نه دی لیکن عربیت کې ګوره لا رجل فی هذه المسجد فی هذا المسجد په دې جماعت کې سړی نشته
سڑے نشتا یو طالب ہم چپکی دا جملہ نسائی کی دا الفاظ نسائی کی تا سو خیال را رہی یو سڑے نشتا اس لا نبی بعد زمان رست ببل نبی نہیں دا دے دا مانا چھ نبی نامین مان رست ببل اس ور پسے پیغمبر بھی آوئی چھ ولا رسول بعد مان رست ببل رسول ابنی خلا نبی عبادی کافی اس رسول اور نبی کی لگ فرق دے نبی عام دے اور رسول خاص دے ہر رسول نبی وی او ہر نبی رسول نہیں رسول اگے تو آئی چہ آن نبی ہم وی او قانون مورسرے اگے تو رسول وی نبی اگے تو آئی پیغمبر وی قانون جدیدہ ورسرہ نہیں دیتا نبی وی نو رسولان کل 300 پاس الگ بگ دی او نبیان 124,000 دا نبی کار سو دا نبی کار داو چھے دا رسول نرستو با بیا نبی پیدا کی دا نو آغب دا اغا رسول دا دین دعوت خلق دا لکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زما دا امت علماء دا پشان دا انبیاء دا بنی اسرائیلو دی لکہ بنی اسرائیلو کی با نبیان دا رسول دا دین دعوت خلق تورکولو دا سے زما دا امت علماء دا اس علماء ار زمانہ کے لوئی خلقی او دا دین خدمت چکم علماء کڑے دے داغی مثال دنیا کی نشت او صاحب یہاں خبر آدھا جی پاکستان کے سلک ڈیر منگ کے بدے زیاولہ کے سملے میں سملے دم تلی خو دا یاد لرائی چھے کن پس پگا ندر نی دے یو کس نیم خویدو را خویدو سرا دا دے دا مانا ندر چھے دا ملک نا علماء رکھ علماء سمجھتے بیا بموی بیا بموی بیا بموی علماء حق پہارا زمانہ کی بوی او اغا دچائے و مکولہ دا آفرمائی چہ دا تصور مکوا چہ زنگل بوی اس مریب پکی نہیں چہ زنگل وی نو لازم ادا دا چہ اس مریبم پکی چہ دنیا آباد ہے نو علماء حق بم پکی یکا دکا خواہ کے دوسرا دین باندے فرق نہ پری تاسو خیال رہا ہے نو ارداؤ چھ علماء کم خدمت کرے ولا رسول بعد علماء پشان دا انبیاء دا بنی اسرائیل دی نو دا نبیانو کار بداؤ چھ دا رسول داور پیغمبر دا دوارو انسداد چھ لا نبی بعد ما نرستو چھ نبی نامی آبا نہیں ولا رسول بعد او ما نرستو چھ رسول نامی آبا نہیں نبا رسول ما نرستو رازی او نبا نبی ما نرستو انا خاتم النبیین لا نبی بعدی ولا رسول بعد اتا اللہ شاہ بخاری دی اللہ غریق رحمت اگا چھے وفال جوالو نو او دا سکولو او چې لاس می درون شو نو پوه شوم په ځان چې فالج والم نو ما وې چې انا خاتم النبیین لا نبی بعدی ولا رسول بعد دا لاس به مې اسم بیا کار نه کوي خو چې په اخر وخت کې پیدا نقشې جوړې کوم چې لا نبی بعدی ولا رسول بعد عزیزانو ما ته وای چې دا تو مونگ سر دا قواعد و خبر مکوا مونگ قواعد و نپوئی مال کم سرے چھ دا کم جب قواعد نپوئی گی اگا سرے بیا پا اگا جب نپوئی پاو دست نپوئی گی الرحمن الرحیم تنپوئی گی بے بے داغے زیر تنپوئی گی لائی نفی جنس و نفی نہیں تنپوئی گی بس خوچے ویل دا باس با ملتوی کو جی ملتوی کو دا ٹھیکہ دار پلار ناس تو کو تک پہلا سا ویل اٹھو تو آڈی اس پہ غرس چوے وا ما مزمانا ویم مزمانا دی میرے پتر نو کافر بڑھان دے
لاڑا کا سڑے اسم جن دے دے خدای بچ کو دا قادیانی تو تا سو خیال رہے ما یہ خبرہ کرے ہو کہ پارا زمانہ کی حکومت ولی دا قادیانی سرپرستی کئی ولی رمضان تے کئی دا دوی دا پوپان چی دی رمضان تے کئی چی باس حکو کہ دوی دا ثابت تکڑا چی مرزا رشتیا پیغمبرو نو چرتا چی مون یو لک سلیری ذرا پیغمبران منو نو پا دی یو منل خوزا مون کور نورانی گی دابن پا کیو منو کر یو لک سلیری ذرا ما منلی دی نو دا یو بولی نمان پا دی رمیدان تک چی باسو کسا خبریو دا یو خبرم پا پاڑا چنار کے کریوا چی دا شیر رمیدان تک کسینہ والو کی جنتی نو مون ولی سینہ انو وہو دا جنت تپا دوی کمی سو بازی معلوم ور سر پرتوگ مو بازو ہو یو شای برا تخائی چی پشیاؤ کی دا جنتم دا دی غریبانو خوخت چی سینی پو والو والو بیلی زان لگر کا سینو ندا دا تکی والو زی و وین پیراماتی و زنزیرونو جنزیر زنی چی دا غریبانی کئی مالدار شیا او دا شیا مولیان خالی پتور جو بزان خلاص کرے او یو سپیر زان لنور کرے نو دا جنت ستاسو د شیاو د مولیانو بدی شي یا د دې مالدارو شیاګانو بدی دوی خالي دغه دغه چلکی په جلوس کې روان او دې غریبو په ځان رہی خي ا غریبو شیاګانو یو الله دا خبره خو ټیکو کړه مولیان دا مولیان هم کمی صبح سی یا تاسو هم ځان مو وایي خدای بیا بس قوم رو چت شو مولیان ته چې یا به کمی صبح سی یا مونږ هم ځان نو په ما مارشل الله کې صاحب کیس دایر مارشل الله کې چې د شیعه تفریقه واچول او پلان مارشل الله والا دلته ما به زراله وتا باندې کیس دار شوی دی مال رمضان ته کی رمضان ته کی دا تور جوبو والا سی به دا قبوی جوبی چې چولی رمضان ته کی چې خبر یو که زه پر شم از شیعه کېږم چې خالی په سینما کال دولس میاشتې آزاد ګرځه که په خرو سورېږي او که په درو سورېږي نه جی پدې الله سورہ جو کې څو ورځې هاي هوي هاي هوي هاي هوي دغه وکړه بر جنت ته لاړ ما څه کار دی چې کال کله منځونه کوا کله جیلونو ته ځاو کله څه بیړی غر کېږو کله څه کله دې مردار قوم سره دی واسطه ده څوک یو هغه دې قادیانې شما څوک په څه شم په دې قهر اخته بس یو لسه تورې بزان کاکو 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 کو تک جنت ته بس شي اكيد بس اکیز مارشل الله والا ته عربو نہ رو واڑی علماء رو واڑی سر صفائی بے اس کو پاکستان مرتبان دے مرتبان دے سے دا چار تیپر دی پکے گازری دی مولائی دی نیموان دی پکے غٹے غٹے مگی دی ورشی دا گھنٹا کر کے دا چارو دا غچی دی پکے دا دا مگی پرتی ایسے پرسیدل ہے مگی دا آچار چڑھے ترسکن دے دے مگو خواندم پکی دا دا مگیم پاکستان دا شاید است آقا ورز پیر پگارو دا تا اس لابو دا سی بد قسمت ملک دے سی دا سی بد قسمت ملک دے چی سر پا کی نیشتا بینو سر نیشتا پا خبر آنا پوی پیر پگارو پا کیوں ہوئے شریعت ازام مرا والے ہوئے دیا بارا پھر کخپل خپل شریعت والے دا لگیا نا بلا تھا سر سرکتا تو دسی قہر نو زکا کلا کلا ویم چا دی ملک علاج علاج بل نشتا سیوا دا دینا چیو کٹارے والا را پیدا شی او دا سرون و قلاغانی ہو بل علاج نشتا اب بی زمیر قوم تیوس پرید چرازی الیکشن دی سوک با دا گڑی زوی پسی روانی سوک با دا خری زوی پسی روانی سوک با پشنو چایو خرسی گی سوک با پتورو چایو خرسی گی سوک با آسی دا ڈم تو تو زوی وی ها کو ها کو آسی پا عشقا کے سور کا غریق لکا دا تا دا قوم تا پی جانی نا دا قوم باندی خوٹکی دلی اوری جی اوخ راو لارای تے اوخی جا وی زمان وعدد ہے چگی وحا دی قوم تا پا دی جنجونو کیو گرے پا دی ودونو کیو پاس لارای تا ڈول کیو خی جی دا قوم ور تا گڑی گی زمون خزی چې په لارې کې کینی او په جنگ رواني لاسونه نه پړقي په لارې کې نه غړي
واده ده چا ده او گڑی گی سوکا ده بی زمیره کاؤ ده دی علاج بل نشتا پار سرک روانه ده سرونو دیری چا ده ده بالا ده سڑی زامن غنکی گی